السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته یو ډېر زبردسته خبر درکړم د افغانستان نور احمد او مجیب زدران په هکله باندې چې تېره ورځ به زه تاسو ته وایم چې دغه د پاکستان سوپر لیګ چې کوم د تمریناتي لوبې ترسره سولې، 3 لوبې ترسره سولې چې په دغه کې مجیب زدران او نور احمد ډېر زبردسته بولینګ د خپل ټیمونو لپاره ترسره کړې ده. بل طرف ته زه به تاسو ته د رشید خان په هکله باندې ووایم چې رشید خان بیا په دغه لوبو کې څنګه بولینګ ترسره کړ. کوم ملګري په چینل کې نوي راځي ټول له مخکې خو دغه چینل در سره سبسکرایب کړئ. نو زه به تاسو ته وایم چې د پاکستان سوپر لیګ خو راتلونکي یعنې 20 تاریخ باندې شروع کیدونکی ده، خو دغه نه مخکې دغه تمریناتي لوبې ترسره سولې چې په دغه کې د افغانستان لوبغاړو ته موقع ورکړې وله. دغه اولنۍ لوبه به زه تاسو ته وایم چې کویټا ګریډیټر پر نوم باندې چې کوم ټیم ده هغوی پېښور زلمۍ سره دغه لوبه ترسره کړې وله. په دغه لوبه کې پېښور زلمۍ لپاره د افغانستان مجیب زدران هم لوبه ترسره کړې ده چې په دغه لوبه کې به زه تاسو ته وایم چې کویټا ګریډیټر اول بیټینګ ترسره کړ. 113 رنزه ټارګټ یې دی مجیب زدران دوی ټیم پېښور زلمۍ ته ورکړی او چې په نن لوبه کې به زه تاسو ته وایم چې دغه لوبه بیا پېښور زلمۍ وبایلله، یعنې 150 پورې دغه رنزونه ورسول او همدغسې بیا ټول لوبغاړي اوټ شول. خو په دغه لوبه کې به زه تاسو ته وایم چې د افغانستان مجیب زدران ورته ډېر زبردسته بولینګ ترسره کړې ده. مجیب زدران ورته په 3 اوورو کې 19 رنزه ورکړي دي او همدغسې 2 لوبغاړي یې موټ کړي دي، یعنې مجیب ورته خپل کار کړی ده او دوی خو دغه لوبه د بیټسمینانو په وجه باندې پوره نسو کړی. دغه 113 رنزه ټارګټ یې ورکړی و، د دوی بیټسمینانو ونسو کولی چې دغه ټارګټ پوره کړي. نه تنها مجیب زدران بلکې نور احمد هم ډېر زبردسته بولینګ د خپل ټیم لپاره ترسره کړی ده. زه به تاسو ته وایم چې د نور احمد ټیم چې کوم د کراچي کینګز په نوم باندې چې کوم ټیم ده، کوم کې چې نبیم لوبې ترسره کوي، د دغې اسلام آباد یونایټډ سره دغه لوبه ترسره سوله او په دغه لوبه کې اسلام آباد یونایټډ اول بیټینګ ترسره کړ. 116 رنزه ټارګټ یعنې د کراچي کینګز په نوم باندې چې کوم ټیم ده هغوی ته یې ورکړی او دوی خو دغه ټارګټ پوره کړ، یعنې دغه لوبه خو یې ونه وګټله. خو په دغه لوبه کې به زه تاسو ته وایم چې نور احمد په 4 اوورو کې 6 رنزه ورکړي دي او همدغسې د کراچي ټیم لپاره 3 لوبغاړي موټ کړي دي، یعنې نور احمد ډېر زبردسته بولینګ د خپل ټیم لپاره ترسره کړی ده. او دې نه علاوه دغه بله لوبه بیا ترسره سوله چې لاهور قلندر ملتان سلطان سره دغه لوبه ترسره سوله. لاهور قلندر بیا 113 رنزه ټارګټ په 6 اوورو کې ورکړی او ملتان سلطان په نوم باندې چې کوم ټیم ده هغوی بیا دغه ټارګټ په 18 اوور کې پوره کړ. زه به تاسو ته وایم چې د لاهور لپاره فخر زمان 42 رنزه کړي ول، بین ډک 42 رنزه کړي ول، سهیل تنویر بیا د ملتان لپاره 2 لوبغاړي اوټ کړي ول. خو په دغه لوبه کې به زه تاسو ته وایم چې لاهور قلندر ټیم خو دغه لوبه وبایلله، خو په دغه لوبه کې رشید خان ته بیا بولینګ یعنې ور نه کړ. رشید خان خالي هلته پریکټس لوبې وکړلې، یعنې خپل بولینګ پریکټس یې وکړ او دغسې تمریناتي لوبه کې بیا رشید خان بولینګ ترسره نه کړ. نو که خیر د رشید خان دوی ټیم لوبه چې کومه یوه ده راتلونکې یکشنبې په ورځ باندې ډېره زبردسته لوبه ترسره کیدونکې ده چې پېښور زلمۍ سره دوی دغه لوبه ترسره کوي.